زرا زمو ډیسکټاپ ته لارج سایز باندې تاسو ودرېږئ، دې سایز ماته څومره ښه ریفریش وسوا نه هاویا کی بی وسوا اتیا کی بی تقریبا دی دی باندې زو درې کم دی ساز ماته څومره خي سلو رویا کی بی یو پله سور نه دا غټ دی. دا هم سر یو تصویرو کوم دغه شان مون یو کتاب لیکو یو مجله لیکو باغه کې خو په سلګونو تصویران وی نو دغه تصویرانو په ترومن یو فایل باندې لوډ راځي کله چې تاغه پن کې یا سین کې یا فور ایگزامپل سیف کې نو خامخا تاسو به ستر راځي تاسو به راځي پکچر باندې به ډبل کلیک وکړي چې فارمټ ټیپ تاسو ته خپل باندې اوپن شي کمپریس باندې به کلیک کوي او دې کې به راځي ایمیل ته یا که فار ایگزامپل تاسو چې د ایمیل نه د هم ښه کوالټي کې وي خو سایز دې کم وي سکرین باندې به تاسو کلیک کړه به یو نیم سل پی پی آی درته راځي. څه شو نیکسټ ما سره په دې کې څه شی دی ډیلیټ کروپ ایریا. فار ایگزامپل زر علامه دغه سایز مرته لږ وړو کې کوم او همدا شان زر علامه انزر ټیپ ته او دې کې ما یو بل تصویر هم راوستو دغه تصویر فار ایگزامپل ورته راوست څه شو دې سایز مې هم ورته وړو کې کوم زه غواړم چې دغه تصویر کروپ کما کروپ باندې به زه کلیک کما دا تصویر فار ایگزامپل دومره کروپ کو دی خواته مې کلیک وکړه دا مې هم فار ایگزامپل ورته انتخاب کو او کروپ باندې مې کلیک وکړه دا مې هم فار ایگزامپل ورته ریموو کو خو چې کله تاسو بدی باندې کلیک وکړئ او کمپریس پکچر ورته انتخاب کړئ سوري چې کله تاسو بلغه تصویر باندې کلیک وکړئ او کروپ باندې تاسو کلیک وکړئ او کوم ایریا چې ما کروپ کړی دا هغه شاته پټه ده لیکن موږ ته ښکاری نه دی مې فار ایگزامپل کلیک وکړو کروپ او ایریا ماته پټه ده خو ماته ښکاری نه زه يم چې له دغه څخه هغه کروپ ایریا ډیلیټ کا ځکه چې کله تاسو دغه فایل سیف کړئ دې سره دغه کروپ شوی ایریا سایز هم سیف کیږي زور تایم چې له دغه موجوده تصویر څخه هغه کروپ شوی ځای ډیلیټ کا کمپریس پکچر اپلای اونلی ټو دیس پکچر ډیلیټ کروپ ایریا بس سیمپل تاسو کمپریس پکچر باندې کلیک کوئ هیڅ کې تغیرات مې کوي ځکه چې ټول انتخاب شوی دي اوکې کلیک کوي اوس که فار ایگزامپل دې باندې کلیک وکړي له دې څخه هغه کروپ ایریا ډیلیټ شولا او له دې پکچر څخه هغه ایریا نه دې ریموو شوی ځکه چې مال ته کلیک نه وېست کړي نو باندې باندې کلیک وکړم راځي ثبوت وګورو کروپ باندې به تاسو کلیک وکړي نو ګورئ تاسو څخه کروپ ایریا ډیلیټ شوی دا او دې بل ته تاسو وګورئ دې سره به موجوده وي صحیح شو که زوم دغه تصویر باندې ودرېګم دینه خو ریموو شوی ده کنه کمپریس پکچر تراشما اپلای اونلی ټو دیس پکچر نه کلیک ایست کم دا او کې کلیک کما نو تاسو به اوس وګورئ چې ګوره په دې باندې ما کلیک هم نه دی کړی لدیس خبره غیر ریموو شوی کروپ ایریا ګوره لدیس خبره هم ریموو شوی ده ځکه چې مالتا اپلای اونلی ټو دیس نه کلیک ایست کړو نیکس ما سره په دې کې بل څه شی دی پکچر سټایلز ما سره په دې کې موجود دی غواړم چې زرته زرته تاسو ته ویم ځکه چې به ویډیو وګدیږي دینه ما کنټرول سی کنټرول دا مال ته پیسټ کوم زه غواړم چې بده منی سټایل اپلای کوم کوم سټایل ساس خوخي غا سټایل ور منی اپلای کا فار ایگزامپل دا مېر منی اپلای کا دا مېر منی اپلای کا دا مېر منی اپلای کا تاسو به ما سټایل ور منی اپلای شي زه راځم فار ایگزامپل زور دم چې ما تر منی دغه اپلای کا سافټ ایج اوول چې کوم ډیزاین ساس خوخي غا تاسو باندې غا اپلای کولای شي زور دم فار ایگزامپل د خپل حالت تر والا زبر شمه دی منی بکلیک کما ریسنت پکچر منی بکلیک کوم د خپل حالت تلشی پکچر بارډر ورک کوي فار ایگزامپل پکچر تر ته بارډر ورک اخو بارډر ته کم رنگ ورته ورک فار ایگزامپل دا رنگ ورته ورک زم فار ایگزامپل مور کلر صبر شي مور کلر مور اوټلاین کلرز منی بکلیک تاسو اتوماتیکلی نور کلر هم درکی نو تم چې دغه ویټ راته لګی زیات کوي به راته لګی زیات کی زرا لم بیا فار ایگزامپل زو تم چې دغه راته اپلای کړه بر منی اپلای کی زور تم فار ایگزامپل چې ډیش سره ته اپلای کړه شي همور منی اپلای کول شي پکچر افیکټ تر اعظم زور تم فار ایگزامپل دینه راته کاپی ولا کنټرول سی دا می کاپی کو کنټرول وی دا مل ته پیسټ کوم دې باندې مې کلیک وکړ زور دم فار ایگزامپل دا راته دا خو بل سپیر کوم خیر چې دې خاطر راشي صحیح شو زور تم چې په دې باندې راته لګ پکچر افیکټ راته اپلای کا کوم یو افیکټ دی خوخي دا مې خوخي فار ایگزامپل دا خو چې کوم یو استاد خوخي تاسو باندې غو اپلای کولای شي ور باندې باندې راوصل شي شیډ تر علامه فار ایگزامپل او تم شاتور ته سورې ورکا سورې هم ورته ورکول شي دې خاطر یې سورې کوم خاطر یې سورې وي ریفلیکشن تر علامه فار ایگزامپل لکه وبو کې جی کې بيد وبو ولا ډیزاین دی ګلو تر علامه فار ایگزامپل ګلو هم تاسو ورته ورکول شي دغه شان ګلو باندې اپلای کا سافټ ایج تر علامه فار ایگزامپل دغه ډیزاین دی دا ډیزاین هم تاسو ورته ورکول شي بی ویل تر علامه بی ویل تاسو ورته ورکول شي 3D تر علامه فار ایگزامپل دې کې تاسو ښه شکلونه او ډیزاین ورته ورکول شي به کله چې دې یو خاطر کلیک وکم از دې باندې کلیک کوم دې کې تاسو کولای شئ چې مختلف قسمه 3D افیکټ 3D فارمټ سیزن او اپلای کولای شئ 3D روټیشن او اپلای کولای شئ فار ایگزامپل گلو ان سافټنس فار ایگزامپل ورته چې دا گلو راته سایز راته لغټ کا ترانسپیرنٹ راته زیاته کا یاره تکامه کا اونډه شانت ورته دغه شکل راته لا کا سایز ورته فار ایگزامپل دومره کا 3D روټیشن تر علامه فار ایگزامپل دا کا ډیزاین درته ورکه سیمپل فارمټینګ دي تاسو کلیک ور باندې کوي چې کوم آپشن باندې نه پوهیږئ ماته په کمنټ کې ولیکئ ان شاء الله زبرته فول بای فول ویمه پکچر لیور تر علامه فار ایگزامپل کوم یو ډیزاین ته چینج کوم دغه ډیزاین ته چینج کوم دغه ډیزاین ته چینج کوم لاس موږ ته سمارټ آرټ اوس چینج کیږي صحیح شو
سمارٹ ہارٹ تے ہم چینج کرے شلب انشاءاللہ پر نیکسٹ لیکچر کی وایو پوزیشن ماسٹر بدی کے موجود دے کنٹرول ان میں پلس کی از ایکول ٹو رین تر علامہ دغلی کلما پدی کے وہ کو صحیح شو زر علامہ فار ایگزامپل فرسٹ تا او انسرٹ تر علامہ دی کے فار ایگزامپل زر علامہ د امیر تے انتخاب کو صحیح شو پدی کے زور تایم چ دی سائز مال گوڑو کے کو زور تایم چ دارا تھا کم ذکر اوا صحیح شو دی ذکر تر اوا لا گورا دی تا وی ان لائن ان لائن مطلب درچ بلائن کی رتا والا ٹاپ ان باٹم بترینا ٹکس وی زم دی خاطر رتا والا فار ایگزامپل دی ذکر رتا والا دی ذکر رتا والا کوم زکی چ ساس خوخی گی پکچر ما غزه کی برات رازی او ما غزه کی بون بون تاس تھا دادی مور لیفٹ اپشن تر ازما دی کی مسر پوزیشن موجود دی کی مسر دغه یو اپشن هم کار نه کی زکه دا کار نه کی جدی بر بتا سرا شی روب ٹکس تا او روب ٹکس کلتا سکوئر ورتا والی کلمو چ سکوئر واغفتو او تاسو راشي پوزیشن ته د منځ تاسو کلیک تاسو به اتوماتیکلی 1 بای 1 کاروي زور تم الائنمنت ماته بدی من اپلای کا کالم نا کوم زین زور تم فار ایگزامپل مرجن نا مرجن لفت دی راته راشي نو مرجن سره بدل راته ټچ تو ټیک سره براته سیده راشي بیا زرا لا ما فار ایگزامپل دی من می کلیک کو زور تم فار ایگزامپل بک لیاوت مطلب دا لیکنه چې کله تاسو کتاب لیکلې وي ا کتاب ته مو انسایډ او اوټسایډ ورته ور کړی وي سش تاسو کولی شئ انسایډ خواته راولی اوټسایډ کې می کلیک کو تاسو به اتوماتیکلی خواته راشي اخو دی بیا سره لم فار ایگزامپل مول لیفت اپشن تر علامه ابسولوټ پوزیشن زور تم فار ایگزامپل دامي مرجن ته وخت کې می کلیک وس خو زیرو دی کنه زور تم چې دغه ماتا 1 انچ کا اوکی می کلیک کو دا به اتوماتیکلی ماتا 1 انچ دی خاطر اترش بیا سره لم فار ایگزامپل ریلیټیو پوزیشن فار ایگزامپل دامي اوکی او ته کلیک کوم دا بیا ته سره شي زور تم فار ایگزامپل د خپل خوخې نه 2 انچ یا 3 انچ را دی خاطر کوم 2 انچ مرته وخت کې می کلیک کنه اتوماتیکلی برتا 2% سوري تا ماته پرسنټ راځي 2% مې توغه 2% براته دی خاطر شي زور تم فار ایگزامپل 50 15% راته دی خاطر کده خط کشنو کې مې کلیک 15% براته دی خاطر شي که 50 ورته ور کینو 3. وغیره برته ده شان راشي صحیح شو به سر اعظم فار ایگزامپل دي کې ما سره ورټیکل الائنمنت دی ورټیکل الائنمنت هم تور تور کول شي الائنمنت ټاپ خواته دی راته شي فار ایگزامپل سنټر خواته بوتم خواته ابسولوټ پوزیشن فار ایگزامپل تور کول شي 1 انچ دی راته بر نه راشي پیراگراف نه دی راته شي مرجن نه دی راته شي شنه دی راته شي ریلیټ پوزیشن کې فار ایگزامپل تاسو ورته پرسنټیج ورکو شي 15% فار ایگزامپل ماته فرست پیراگراف نه لاندې راته شي نیکسټ کې ما سره اپشن موجود دي صدر اپشن دي ډیر مهم دي تاسو وګورئ ته ونی سي 1 بای 1 موو ابجیکټ وذ ټیکسټ دا په ټیبل کې هم ویره دی خو ته هم درته ان شاء الله وایم زه غواړم چې دغه ټیکس موو کوم دا چې زه داسې موو کوم دي سره غو تصویر هم موو کیږي زم چې تصویر دې سره نو موو کیږي تاسو په تصویر ورته انتخاب کې ډبل کلیک بور باندې وکړئ پوزیشن ته براشي مور لیفت اپشن باندې تاسو کلیک وکړئ موو ابجیکټ وذ ټیکس باندې کلیک وکړئ دا به اوکی ورته کلیک کی اوس که تاسو فار ایگزامپل دا موو کوئ نو غو تصویر به دې خپل ځای باندې پاتې وي بیا تصویر باندې ډبل کلیک پوزیشن تر علامه مور لیفت اپشن تر علامه لوک انکر مطلب دا دی فار ایگزامپل ما دا ورته انتخاب کو او زر علامه فایل ته اپشن تر علامه display and then object anchor مورته انتخاب کړم یو کلیک کو زورته فار ایگزامپل دغه تصویر ماته دویم پیج ته ویسه انکر به تاسو ونی سي تاسو دا کول شي چې دویم پیج ته یا دریم پیج ته هم ته دا ویسي زورته دغه انکر ماته لوک کدارې ماته موس پتر باندې نو موو کیږي ته براشل ته مور لیډ اپشن باندې به کلیک کلو انکر باندې به کلیک اوکی به کلیک کی نو ګور دې سره د قلف نشان هم ورته ورکو تاسو نشئ کولای چې دا اوس موو کړئ بیا زر علامه مور لیډ اپشن تر علامه الو اوور لیپ الو اوور لیپ دا مون هم په ټیبل کې ویلې زر علم فار ایگزامپل لدی څخه می کنټرول ډی می کلیک کړي څخه می یو ډوپلیکیټ واغیسته دا تصویر چې کله زو دی بل تصویر باندې راولم نو همور باندې راولل کیږي زم دا سی کار دی نه کیږي پوزیشن ته براشي مور لیفت اپشن باندې کلیک کی الو اوور لیپ نه کلیک کیسته کی دا به اوکی ورته کلیک کی نو تاسو ورته وګورئ چې دا تصویر به دا غته تصویر ته پاسه نه راځي کنټرول زد کنټرول زد به سره لامه پوزیشن باندې می کلیک وکړو لیفت ان ټیبل سیر مطلب دا دی چې فار ایگزامپل زر علم مالته یو ټیبل راوستو اوس که زه فار ایگزامپل دا ورته انتخاب کوم دا مدومره وړوکی کوم او دا مې هم دا شان کوم زور تم چې دغه انکر ماته په دې ټیبل کې راولا په دې لپاره به تاسو فرسټ راشي ډبل کلیک دا به راشي لوګ انکر نه به کلیک کړئ دا به اوکی کلیک کړئ زه راشم فار ایگزامپل ما دا په دې ځای کې راوست کله مې چې په دغه ټیبل کې راوست نو دا هم ما سره په ټیبل کې راغلی زور تم چې دا په ټیبل کې مراولا تاسو براشي پوزیشن باندې به کلیک وکړئ لیوټ ان ټیبل نه به کلیک کړئ دا به اوکی ورته کلیک کړئ دا اوس په ټیبل کې نه راځي ګورئ تاسو ورته وګورئ صحیح شو کنه دا به څنګه راځي دا به په ټیبل کې نه راځي نیکسټ ما سره بل څه شی دی خا دا ختم شو روب ټیکست دا مې فار ایگزامپل ورته انتخاب کوم فار ایگزامپل ان لائن پلان کې راته راولا سکوير سکوير مطلب دا لري چې سالور خواته دی ورنه ټیکست راشي ټایټ مطلب دا لري چې بیخي ور نږدې کا صحیح شو ټایټ کلاسي کار کې زه راولم فار ایگزامپل دا تصویر مې ورته چینج کو دې ته فار ایگزامپل دا تصویر ته راوستو ریموو بیک گراوند کیپ یس دا می کلیک ور باندې کو زه ته هم چې دا ټیکس ماتا سالور قنجونه کې ورته راواله
صحیح شو څلور کنجونو کې ورنه راواله تاسو بلته راشئ دا برته څه شی ولې سکوير برته ولې زه هم دا ورته ټایټ که ټایټ باندې به تاسو کلیک کړي بیخي به ورنږدې شي او بیخي به مخکې ورشي ترو مطلب دا دی بس ترو هم یو شکل ته ویلی شي صحیح شوه دې کې به هم خامخا دلته ورته ودرېږدمه ټایټ چې که ګوره سکوير ټایټ ترو ټاپ ان باټم بره او لاندې دې ورنه خط وي بره او لاندې ورنه خط وي سنګونو کې ورته خط نه راځي behind the text text na shati rata yo sada wale us the text na shati tarash in front of the text text ne rata barara wala editor point matlab chi de for example dar tama square wagis to zor to yam chi da text sort telegram is de ka de khwana ya de khwana khpal de khwana tas mis de ka wala shi editor point mane bata so click okay kam khwane ziyate kam khwati se for example da murta da shan ka da murta for example da shan ka da murta for example da shan ka ma shan barash us bazara chi for example square tight through edit مور لیفت اپشن تر علامه دې ځنه ځکه ولا شم چې ما خبرې ته کوم ان لاین پلان کې درشي سکوير ټایډ ثرو ټاپ ان باټم بیهایند ان ان فرنٹ اف راک ټیکس دا به کله کار کې کله چې سکوير تر راشي بوث سایډ وی لیفت لري صرف وی رائټ لري صرف وی لارجست اونلی فور ایگزامپل سکوير ما ته واغستم یو کې کلیک کړو ماته ما سکوير غونتی تر راشي به سره علامه ضرورت فور ایگزامپل صرف لیف خواته دې ماده خط وی ګیم کلیک صرف لیف خواته بور نه خط وی بل سره علامه فور ایگزامپل صرف رائټ نه بور نه خط وی مور لیو تر علامه لارجست میو ته واغ یفتم یو کې کلیک کو لارجست دغه شکل ته ویل شي صحیح ده کان مور لیو تر علامه هیره کوم چې بده من هم پوښی بیاس ډیسټنس فرام ټیکس دې لپاره بیا هم ما سکوير وته واغ یفته دا میو کې ورته کلیک کو دا اپشن بعضو سره کار کوي او بعضو سره کار نه کوي ګوره دې من می کلیک دې سر صرف دا کار کوي دا سره کار نه کوي دې من می کلیک دې سر دا کار نه کوي دا سره کار کوي خو دې لپاره سکوير واخلم او کې می کلیک سکوير میو ته واغ یفته صحیح ده کان بے ذرا علم لے اٹھتا دا بوتھ سائیڈ میں واگے سکے میں کلک کو ذرا علم فار ایگزامپل ٹاپ نور تو فار ایگزامپل 0.5 انچ فاصلہ اور تو ورکا باٹم خانہ 0.5 لیف خانہ فار ایگزامپل 1 انچ رائٹ خانہ 1 انچ اوکے میں کلک کو ماگو برابر اش کرتا رہا بلیش سی شو کن 11 ان 0.5 0.5 دا من سرا ٹک سوپنگ نیکسٹ اپشن ما سر سے دے برنگ فارورڈ سین ٹو بیک سلیکشن الائنمنٹ گروپ روٹیشن دا ٹول ما سر شیپ کی موجود ہے ہمیشہ لا شیپ کی وائی کراپ تر علامہ کراپ تر من زکولے شم چیو تصویر کراپ کما صحیح شو چینج پکچر تر علامہ فار ایگزامپل دا تصویر مرتا راوسو دا گاڈن چ دا تصویر سنگا کما دا کراپ کما کراپ من بس سمپل کلک کو کما سومرے کراپ کے زردن فار ایگزامپل دی زینر تا داشان کراپ کا دی زینر تا ہم کراپ کا او بس بہر بکلک کی تاس اٹومیٹکلی دا کراپ ڈبل کلک قربانی بیک کم بیک کراپ تر علامہ زورتن فار ایگزامپل دیزے منے ہم کلک کرے شی آئیکن منے ہم کلک کرے شی کراپ کی شیپ زورتن فار ایگزامپل دغه شیپ تیرا تا کراپ اٹومیٹیکلی بمغه شیپ تا تاسو کراپ کیگی اسپیکٹ ریشیو زورتن فار ایگزامپل سکوئر غون دیرا تا کراپ کا 1 بائی 1 کنٹرول زیڈ بے سر علامہ فار ایگزامپل زورتن چی 2 بائی 3 دار تا پورٹریٹ کراپ کیگی او دل تا تا لینڈ سکیپ کراپ کی سے زورتن 5 بائی 3 دری بین لو کی صحیح دا بل زرا زم فور ایگزامپل زور دم دارا تا فیل کا دارا تا فیٹ کا صحیح شو سم مطلب دی فور ایگزامپل ما کرو پر تا واغف تو ہما دایری اور تا داشان کنا یہ خویریا خورا تا فزول لگن فیل مطلب دا درا تا ڈکی کا تا غیریا تا ڈکا شل خود دی تصویر نہ بد غزی ریموو کی صحیح شو زو دم داسرا تا مکوا خیر لگ ایریا دی بکی فزول پات شو خود غ تصویر سخ دی سلاڈ نشی تبر تا فیٹ والی تا تصویر بکی فیٹ راغی خود دی خواته ایریا اور سرا اضافه شولا هایټ او تزیاته ولې شي فار ایگزامپل او هایټ ویټ او تزیاته ولې شي صحیح شو ډیلک باکس مې زه کلیک کوم تا ما سره سایز راغی ابسولوټ سایز ورته فار ایگزامپل دارا تا 2 انچ کا او دارا تا فار ایگزامپل 3 انچ کا لوک اسپیک نه کلیک استا کا دا مې ورته فار ایگزامپل 2 کو دا مې ورته 3 دا مې کور منی کلیک دې نه همرته ول کول شي دې نه همرته ول کول شي بل سره لم فار ایگزامپل زه تم چې دارا تا روټیټ کا سمره ډیګری ورته فار ایگزامپل 10 ډیګری کې مې کلیک 10 ډیګری را تا روټیټ شو کنټرول زد نیکس در عالم فار ایگزامپل لوگ اسپیکٹ ریشیو زور تیم فار ایگزامپل لوگ اسپیکٹ ریشیو کی کسی کلک کو لگو ما کو فار ایگزامپل زی دا چینج کو منو دا بو سر اخپلا چینج کی گی صحیح شوان نو دا می فار ایگزامپل 100 اٹھتا که دا می اوکے کلک کو اٹومیٹیکلی با ما تا دا هم او ماغ حالت تراشی دارا تا هم 100 شو دارا تا هم 100 شو یعنی دام دی پاندازی سر دارا تا کم شو ریلیٹیو تو اوریجنل پکچر سائز دینا ما کلک کس تا که دا می اوکے کلک کو زور تا سویم چیز ما 100% دا دی تا تا ویچه 100 صحیح شو دا می فار ایگزامپل ورته 20 کو اوکے می کلک کو اوس زرا شم فار ایگزامپل ما ته سوي 100 100 کدی منی ز کلک ولا ګوما زور ته يم چې اوس ما تصویر شو کا چې ما 100% اور کوټه کړي دي 2% 10% 10% اوکے می کلک کو اوس تا سورته وره تاسو ته چې 20 او 22 دي
صحیح شو زورت هم دا راته 100 که خپل حالت تیرته راولی اوکی مې کلیک. یعنی که دې آپشن کې چیرته کلیک نه وي لګېدلی نو تاسو ته به دغه ځای خپله باندې 100 ته راځي. لکه څرنګه چې تاسو مسپین ته راشئ فار اگزامپل زه راغلم هلته ما یو تصویر راوسته دا مې فار اگزامپل ورته راوسته زه غواړم چې دغه تصویر سایز وړوکی کړم. سایز مې به تاسو کلیک وکړي دلته به ورته 50 ولیکي. اوکی 50 یعنی نیم په نیمه باندې وړوکی شو. سایز ته چې راشم نو ما خو دلته 50 لیکلي وو کنه واپس راته 100 شو. یو چې کله ورکوټی کوم بل هم ورسره کوټی کیږي. یو چې کله غټوم بل هم ورسره غټیږي. مینټین اسپیکټ ریشو کې چک لګېدلې تاسو به د وینډوز ویډیو کانې کتلې وي زما والا مینټین اسپیکټ ریشو کې چکله چک لګېدلې وي نو تاسو به دا دواړه 1 بای 1 چینجی کی او 1 بای 1 به غټیږي او وړیږي یو د بل سره. صحیح شو. همدغه شان دا طریقه دلته هم ده. لوګ اسپیکټ ریشو کې چک لګېدلې وي یو کور کوټه کې بل بمر کوټه کې یو چغټه بل بمر کوټه کې دامن دی مطابق ریلیټیو کې چیرته چک لګېدلې وي تاسو ته پرسنټیج سو کېږي خو دغه تصویر کې چې کور باندې نه وي لګېدلې تاسو ته 100 ته چینج کېږي. زور ته خپل حالت تر ترا والا ریسیټ اوکے خپل حالت ته برابر شي ریسیټ دې نه هم تاسو راستل شي ریسیټ پکچر انسان نو تاسو به خپل حالت ته راوړي. صحیح ده کنه. هیله کوم چې پکچر باندې هم بشوي یاس ان شاء الله سبا پاتې شي نیوي انزرت تر ازما بل ما سره کلیپ آرٹ ته کلیپ آرٹ باندې چې کله زه کلیک وکم ما ته دغه شان یو وینډو په نظر باندې راشي سرچ فور زورت فار ایگزامپل ما ته کار پدې کې پیدا کا کار مې ورته ولي کو ګو باندې مې کلیک وکم ما ته اٹومیټیکلی کار پیدا شي. دې باندې زه کلیک کوم نو ما ته اٹومیټیکلی هغه تصویر راځي. یا زه فار ایگزامپل دغه تصویر ته بل طریقه باندې راولم دغه باندې به تاسو کلیک وکړي او انزرت بوته والی سرنګ چې په انزرت باندې کلیک کوم تاسو اٹومیټیکلی راغی. یا زورت فار ایگزامپل درته کاپی کا کاپی باندې به تاسو کلیک وکړي دلته به راشي پیسټ مورته ولته سو باندې میډیکل کا پیسټ شي. نیک زورت یم چې فار ایگزامپل ماتا لاینز راکا لاینز ګومنې کلیک کوم لاین راته رانک یا ټایګر ته فار ایگزامپل ځلې کوم ګومنې کلیک کوم ماته اٹومیټیکلی ټایګر راته راکی. خو یا ساتي چې دا په لاس باندې جوړ شوی دی ښا سو پټونی سره جمع کړی دی د جوړ کړی دی پروف یې هم د توس خیمه. زورت یم چې فار ایگزامپل څومره تصویران ما سره په دې کې موجود دي ویډیوګان دي تصویران دي هر څه دغه ماته راکا ګو باندې به تاسو کلیک وکړئ تاسو ته 1 بای 1 ټول درکړي چې کوم یو ستاسو خوښیږي هغې من تاسو کلیک کوئ او 1 بای 1 یې راولئ. دا مې فار اگزامپل ورته راوست تاسو بلته راشئ ان فرنټ آف د ټیکس ورته والئ صحیح شو سې هر ځای ته موو کولی شي دغه شان دغه ته راولئ. صحیح ده کنه. دا خو موږ سره سرچ فور بل ما سره څه شی دی ریزلټ شوډ بی آل میډیا ټایپس مطلب هر یو راته راکوه الستریشنس فوټوګرافس ویڈیوز ان آڈیوز زورت فار ایگزامپل صرف الیسٹریشن سره تراکا گو منی میں کلک کو دا ټول پلاس منی جوړ شوی دی ښا څنګه به معلومی کی چې دا پلاس جوړ شوی دی. فار ایگزامپل ما دا ٹریکٹر راوستو زورت ویم چې دغه ما تا وګوره چې آیا دا پلاس جوړ شوی دی کنه رائټ کلک به تاسو ور باندې وکړي ایڈیٹ پکچر ورته واخلی او دا به یس کلک کړئ. څنګه چې تاسو یس کلک کو اوس تاسو کولای شئ چې په دې کې چې کوم یو مواد دی او کوم یو شیان پکې استعمال شوی دی اغه تاسو 1 بای 1 موو کې 1 بای 1 ورته موومېنټ ورکې. صحیح شو. ګوردا څنګه شوی دی دا پلاس باندې جوړ شوی دی. یا فار ایگزامپل دغه تصویر ما راوستو دی باندې زو رائټ کلیک کوم ایډیټ پکچر اینڈ دین یس تاسو کتلی شئ ګورا دلته 1 بای 1 شو کیږي 1 بای 1 دی زنه موو کیږي. صحیح ده کنه. هله کوم چې په دې باندې هم کوشش بیا زور ټیم فار ایگزامپل ماته ویډیو کا نیر تراک دینه مې کلیک فوټوګراف سره تراک ګو منه مې کلیک کدا هغه تصویران دي چې کوم په کیمرا باندې وسل شي ویډیو په لاس باندې جوړ شي ویني دي. دی منه زوړه کلیک کوم غوړه دي کې ایډیټ کار راته نه کوي. دی منه زه کلیک کوم فار ایگزامپل رائټ کلیک ور باندې کوم دي کې هم ایډیټ کار نه کوي. دی منه کلیک کوم یعنی دا تصویران په کیمرا باندې وسل شي ویني رائټ کلیک ایډیټ کار نه کوي. بل سره لم زورته فار ایگزامپل ماته ویډیو غانې راکه ویډیو غانې منه ما کلیک کوي هیڅ سهم مرته ملي کوي چې هیڅ مهم مرته ونی لیکي تاسو ته ټولي ویډیو غانې درکې تم سره ټولي ویډیو غانې یو چاته به څنګه پروف ورکړي چې آیا دا ویډیو دا که پکچر دی. منه ما کلیک وکړو فار ایگزامپل دا ما ته راغلی زه نه پوهېږم چې دا ویډیو ده که دا پکچر دی نو دغه شان پروف به څنګه هغه ته ښیي. تاسو به د ویډیو په دې غاړې باندې کلیک وکړئ پریویو اینڈ پراپرټیز باندې به تاسو کلیک وکړئ نو ګوره تاسو ته ښکاري چې دا ویډیو ده. صحیح شو. دې کې موږ سره کیورډز هم موجود دي ګوره هر یو من چې تاسو کلیک کوئ دغه کیورډز هم دلته موجود دي ایډیټ کیورډ دغه کیورډز چې تاسو دلته وتلی کې په دې سرچ کې تاسو ته به دا ویډیو درکوي. فار ایگزامپل تاسو بزنس ورته ولیکو بزنسز گیئرز میلز مین میټافورس دغه نه چې تاسو یو هم ورته ولیکو تاسو ته به دا راځي.
د دنیا خلق دی د چا یو رقم ذهن د چا بل رقم ذهن چاته یو رقم لغت ذهن ته ورځي چاته بل رقم لغت ذهن ته ورځي نو څوک یو شان لغت لیکي څوک بل شان لغت لیکي فار ایگزامپل یو کس ورته کیټ ولیکو گو کیټ لمرته آل میډیا واغې ته می گو کو ګورتی ته پکیټ هم راشي خو د کیټ سره سره ورته لاین هم راغی یا زر اعظم فار ایگزامپل ته ورته څه لیکم ټایګر ورته لیکم انټر نو ماته به ټایګر راشي راځئ چې دا وګورو دیمر به تاسو کلیک وکړئ ایډیټ کیورډ ته به راشي ګوره انیملس cat, nature, tangle, wildlife. Wildlife for the for example likhe me. Wildlife. Go. Bia ma tom da rakh. Hila kom chupadi mani ham pushwe. Ka audio wali audio ham katala shay. Rashi audio mani bata so click kai his saha murta mali kai. Ka chitaf ta khud audio num ne da dizi gana. Ka for example telephone urta wali kai. Taas ta barash. Sae shwa. Ho ka taas ta num ne da dizi. Taas burta num ne li kai. دل ته برته اډیو انتخاب کوي او گو با کلیک کوي زه غواړم چې دی پریویو وګورم کلیک پریویو ان صحیح ده کنه دا موږ سره دیسون زه راځم دی کیورډ وګورم کمیونیکیشنز فونز رینګینګ ساوند ټلیفون ټلی کمیونیکیشنز ټلیفونز تاسو اتوماتیکلی ما غواړی بل کمانډ ما سره دلته څه شی دی انکلوډ آفس ډاٹ کام کنټینټ فار ایگزامپل دا تاسو چیک کوي تاسو سره انټرنیټ موجود وي انټرنیټ څخه هم تاسو ته بلا دنیا معلومات راوړي او دلته به راشي صحیح شوه زه فار ایگزامپل زه خپل تصویر دلته اټ کوم خپل پکچر دی زه کېټ کوم 2001 آفس کې بلته یو آپشن هم اورګنایزر کلیپ تاسو باغې باندې کلیک وکړه تاسو به اتوماتیکلی اورګنایزر کلیپ ته ورسېږي فایل باندې به مو کلیک وکړه تاسو به خپل تصویران هم اډ کولای شو کوم نوم چې د تاسو د تصویر وو هغه په تاسو سرچ کې وتول کې تاسو به اتوماتیکلی راوستل هم دا غشن زر اعظم 2013 آفس کې به څنګه هغه اډ کومه سٹارټ ته راشم آل پروګرامز مایکروسافټ آفس مایکروسافټ آفس 2010 ټولز مایکروسافټ کلیپ اورګنایزر دې من متا سو کلیک وکي چې کله مو دې من کلیک کې تاسو ته هو به هو د 2000 آفس والا اورګنایزر کلیپ راوسته دې کې پتا سو فایل تر راشي اډ کلیپس ټو اورګنایزر اون مای اون مری متا سو کلیک وکي کوم یو تصویر ساده زور تم فار ایگزامپل ډیزرټ دې دا می اډ کو ما سره اډ شو تاسو آفس کلیکشن تر اتللی شي دې ځای هغه پوره دنیا چې کومه وا هغه تاسو دې نه ون بای ون کتلی شي کوم تصویر ستا خوخیږي دلته کلیک ورباندې کوا او کاپی ورناله صحیح شو زر اعظم فار ایگزامپل درته لیکم ډیزرټ گو آل گو و ما غره کرانه یعنی تاسو کولای شئ چې دا ورته هم ولیکئ نور تم چې دغه کیورډ چینج کوم نو ایډیټ کیورډ باندې تاسو کلیک وکړئ ګوره تاسو شئ سیمپل پکچر پکچرز پبلک یوزر دا بغیر ورته تاسو ورته ورکولای شئ صحیح شو دلته ورته راشل ته فار ایگزامپل ولیکا مای پکچر اډ ان دین اوکے اوس کو فار ایگزامپل تاسو یې سه هم ورته ولې لیکو دنیا تر راوستلا او فرس کې بستا را دي صحیح شو زور تم فار ایگزامپل ماته ټایګر تر راکا کې ټایګر تر راکو مای پکچر تر راکا گو مای پکچر ماته راکا صحیح شو فاین مور ات افس ډاٹ کام دا به انټرنیټ سایت ته بوزي ته کولای شي انټرنیټ ته هم ډاونلوډ کی هینس فار فاینډینګ ایمیجز دا زره افس کې چیو هینس فار فاینډینګ ټیپس یا هینس فار فاینډینګ کلیپس دې باندې ما کلیک وکړو نو تاسو تلته هیل درکې چې څه کارونه بکوي یا کلیپ آرټس د بار استعمالېږي کوم کوم تصویران دا ایکسپټ کوي تاسو کولای شئ ورته وکړئ صحیح شو یا زور ته چې فار ایگزامپل ماته یو سره کا سټریس ډاٹ جی پی جی ری تر کا گو نو ماته دا جی پی جی ولا تر کا سټریس ډاٹ بی ایم پی ولا تر کا وو می کلیک کوم ماته یو همران کو سټریس ډاٹ سټریس ر تر کا تاسو به ټول تصویران در صحیح شو کنه هیله کوم چې په دې باندې پوښیو یاس دا موږ سره کلیپ آرټ